قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینهوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع په تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده د مصیبت علاج. امام ابن قیم جوزی رحمه الله فرمایی که یو څوک په یو مصیبت کې ښکیل شوی وي او ځان ترې خلاصول غواړي، نو ده ته په کار ده چې دغه مصیبت په خپل ذهن کې دومره لوی وانګیري چې راتلونکي ټول مصیبتونه ورته واړه ښکاره شي. که څوک په یو مصیبت کې راښکیل شوی وي، نو غواړي چې د دې مصیبت نه او د دې غم نه ځان خلاص کړي، نو ده ته په کار ده چې دغه مصیبت په خپل ذهن کې دومره لوی وګڼي چې راتلونکي ټول مصیبتونه دې ته واړه ښکاره شي. همداشان دې د دغه مصیبت په بدل کې ترلاسه کیدونکي ثواب ته سوچ وکړي چې الله دا مصیبت، دا مشکل او دا کړاو په ما راوستی، خو د دې په بدله کې به الله ربالعزت ما ته ثواب او اجر هم راکوي. بل باید پر دې باندې وپوهیږي چې تر دې هم بدتر شته. دا مصیبت چې الله په ما باندې راوستی، د دې بدتر مصیبتونه هم شته، نو هله به ورته پیښ شوی مصیبت غنیمت ښکاره شي. او نو یوازینی د مصیبت د علاج لاره دغه ده چې دا مصیبت ځان ته لوی وګڼي او د مصیبت پایلو ته متوجه شي چې دا مصیبت هسې نه دی، الله ربالعزت به د دې په بدل کې ما ته اجر و ثواب راکوي. ځکه که مصیبتونه نه وای، نو چا به د راحت د راتلو تمه نه کوله. که مصیبتونه نه وای، چا به د راحت د راتلو تمه نه کولی. بل باید له ستونزو سره لاس او ګریوان کس پر دې پوه اوسي چې دا ستونزمن حالت به د ده په کور کې همره پاتې وي لکه یو ناآشنا میلمه چې ستاسو کور ته راځي. هغه څوک چې مصیبت سره لاس او گریوان دی، ستونزو سره لاس او گریوان دی، هغه دې په دې پوه شي چې دا ستونزمن حالت به د دې په کور کې تر ابده نه وي، بلکې دا به هم راپاتې کیږي لکه یو ناشنا میلمه چې ستاسو کور ته راځي. ځکه ناشنا میلمه په خپل کار پسې یا په خپل هدف پسې ګرځي، له چا کره شپې او ورځې نه تېروي. او کله چې بیرته خپل کور او کلی ته ستون شي، نو د خپل کور بستاینه او غندنه کوي. که ښه میلمستیا یې ورکړې وي، نو په خپلو بندارونو کې ستایي، د هغه صفتونه کوي، او که ښه چلن یې ورسره نه وي کړی، نو د هغه غندنه کوي. او خلک هم د میلمه په هکله دا سوچ کوي، هسې نه چې سبا راپسې خبرې وکړي، له دې امله یې ښه قدر کوي. نو مؤمن ته پکار دی چې د ستونزو او پکار ده چې د ستونزو او مصیبتونو همداسې میلمستیا وکړي، خپل ټول بدني غړي په واک کې ولري، په دې فکر کې هسې نه چې له ژبې کومه تیره پاتې خبره ونووزي او د مصیبت میلمه پرې خفه لاړ شي، بلکې بهتره دا ده چې په هغه باندې صبر وکړي. نو دا د مصیبت علاج دی. همدارنګه که موږ او تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناو ته، د الله رب العزت ویناو ته متوجه شو، تل لپاره هغوی موږ د مصیبت په حالت کې مانځه ته هڅوي چې تاسو مونځ ته مخه کړئ. لکه الله رب العزت فرمایي: یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، ای مؤمنانو په صبر او لمانځه سره له الله نه مرسته وغواړئ. کله چې غمونه او اندېښنې ستا د زړه کور ته مخه کړي، نو راولاړ شه او دس وکړه او خپل رب ته سر په سجده شه. په دې سره به د زړه ډاډمن او هره ستونزه به درته وړه ښکاره شي. ام المؤمنین حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایی: کله به چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کومه ستونزه ورپیښه شوه، نو رسول الله به په مانځه ودرېده او بلال ته به یې دا ویل چې یا بلالو ارحنا بالصلا، ای بلاله موږ ته په لمانځه باندې راحت راکړه. پنځه وخته لمونځ د الله له طرف نه په موږ او تاسو باندې دا د الله ستره لورونه ده چې په موږ باندې کړې ده.
ځکه په دې سره ګناهونه بخل کیږي، درجې وچتیږي، او د ډیرو بدني او روحاني ناروغیو شفا پکې نغښتې ده چې الله به په دې منځه باندې تاته شفا درکوي. نو چې کله په مصیبت کې راګیر وې، په کړاو کې راګیر وې، مصیبتونه راګیر کړی وې، نو ودرېږه الله ته په مانځه باندې، د خپل مصیبت الله سره شریک کړه، د هغه د حل او د هغه د مشکل حل غوښتنه ته د الله نه وکړه. هیله ده چې الله به یې درته حل کړي. دا نه چې په مصیبت د مصیبت په حالت کې، د ستونزو په حالت کې بې صبره شي او په داسې خبرو باندې خوله خلاصه کړې چې تا نه الله ناراضه شي. نه، الله ته متوجه شه، دا مصیبت ځان ته لوی وګڼه او داسې وګڼه چې دا مصیبت د تل لپاره په ما باندې نه وي، او د مصیبت پایلو ته متوجه شه چې دا هسې نه دی، الله به په دې باندې ما ته اجر و ثواب راکوي. نو صبر وکړه، زغم وکړه، الله به نعم البدل او د دې نه ښه شی تا ته درکوي. تاسې هغه چا ته متوجه شئ چې هغه لمونځ نه کوي او جومات ته شا کړی وي، په ظاهره به درته خوښ او ژوندی ښکاري، خو د روحانیت له پلوه هغه مړ دی. هغه څوک چې منځونه نه کوي، جومات ته شا کړی وي، تا ته به دا ژوندی ښکاري، خو د روحانیت له پلوه دا انسان مړ دی. ځکه داسې کسان تل په یو نه یوه اندېښنه کې ښکیل وي. خو که ته جومات ته لاړ شي، الله ته مخه کړې، د خپل راز الله سره شریک کړې، الله به ستا ټولې ستونزې حل کړي. همدارنګه د مصیبت په حالت کې په دې باندې انسان باید پوه شي چې دا د الله له طرف نه دی. یوازینی علاج یې څه شی دی؟ صبر دی. که زه او ته صبر ونه کړو نو څه به وکړو؟ آیا تر صبر پرته بله چاره شته؟ نشته، بالکل نشته. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یوه ورځ ناروغ شو، مریض شو. د طبیب د راغوښتلو په اړه د حضرت ابوبکر صدیق نه پوښتنه وشوه چې آیا طبیب او ډاکټر درته راوغواړو؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورته وفرمایل چې زه طبیب کتلی یم. خلکو ترې پوښتنه وکړه چې څه درته وویل؟ ابوبکر صدیق وویل چې طبیب الله وایي، زما چې څه خوښه شي هغه زه کوم. صبر وکړه، هو الله ته صبر وکړه، او خپلې غوره پایلې ته انتظار وباسه، ځکه چې د صبر میوه خوږه وي. خپل ویښتان مه شکوه، د خپل مخونه مه شکوئ، د خپل جامې او ګریوانونه مه شکوئ. د مصیبت په حالت کې صبر وکړئ، او دا وګڼئ چې دا د الله له طرفه دی دا مصیبت، او د دې ښې پایلې ته انتظار وباسئ چې هغه جنت دی او اجر و ثواب دی چې الله پرې درکوي. تاسو د علماو کرامو، د صحابه و کرامو سیرتونه او کتابونه ولولئ چې د غمونو انبارونه به د هغو په سرو پرېوتل، خو د حق لپاره به کله لکه د غرونو ثابت ولاړ ول. خو د حق لپاره به لکه د غرونو ثابت ولاړ ول. یوازې دا نه، بلکې د مصیبتونو مقابله یې کوله، او حوادثو ته به یې ننګونې ورکولې، تر دې چې د غمونو له ترګمو به په راوتو بریمن شول، الله به هغوی کامیاب کړل. او صابرین تل لپاره کامیابه وي. او بل دا چې ځان ته په خپله ته مصیبت مه جوړوه، د ټولې نړۍ غمونه په سر مه اخله. ځکه څه خلک داسې وي چې په خپله بستره د خوب لپاره غځېدلي وي، خو په مغزو کې نړیوالې جګړې اوړي را اوړي. د خوب لپاره په خپله بستره باندې پراته وي، خو د هغو په مغزو کې نړیوالې جګړې اوړي را اوړي. هسې خپله وینه توده کړې وي، او په دغه خیالي جنگ کې دوی ته په غنیمت کې ډول ډول اندېښنې او ستونزې په لاس ورځي. ډېر داسې کسان شته چې په پایله کې د معدې زخم، فشار او د شکر په ناروغي اخته شي، له پیښو سره یو ځای درومي، د نرخونو په لوړېدو غوسه سر ته خیږي، د باران په نه کېدو د شور غږ پورته کیږي. نه، داسې مه کوه، د فریاد غږ مه پورته کوه. یحسبون کل صیحة علیهم، دوی هر زورور آواز الله وایي د ځان په ضد ګڼي. نه، د ځان په ضد یې مه ګڼه، د ټولې نړۍ غم په ځان مه اخله. نو داسې خلکو ته زما توصیه دا ده چې د ځمکې کره دې په سر نه باروي، بلکه په ځمکه دې پرېږدي. ځینې خلک سپنج ته ورته زړونه لري، ځینې خلکو زړونه د سپنج په شان دي. پیښې او حالات په هغو زړونو باندې ډیر زر اثر شیندي، او داسې زړونه ډیر زر کار کولی شي. دغه ډول زړه نږدې ده چې ګوګل ونړوي او سړی له منځه ویسي. نن زړه سخت ده، لاکن حقپاله خلک له دغه ډول پیښو نه عبرت او پند اخلي، ایمان یې لا پسې پیاوړی کیږي. د دې برعکس د بې زړه خلکو هغه وحشت او ویره لا پسې زیاتیږي. دغه ډول بې زړه خلک د دغه ډول وهمونو په پایله کې هره ورځ ځانونه پر پڅه چاړه باندې وژني. نو که ته سپېڅلی ژوند غواړي، د پیښو په وړاندې په اتلولي مبارزه وکړئ،
ځان تر پیښو هم پیاوړی کړئ، نو تاسو به بریمن شئ. افسوس د هغه کمزورو خلکو په زړونو چې پیښې او حوادث یې لکه د وچې پاڼې رپوي. ولا تجدنهم احرس الناس على حیات، الله وایي ته به ارومرو دوی له هر چا نه د ژوند حریصان عمومې. خو هوډمن او غیرتمن خلک د الله په مرسته او ژمنه باور لري، لکه چې الله وایي فانزل السکینة علیهم، الله په هغوی ډاډینه نازله کړه. د حالاتو مبارزه وکړه، په مصیبت باندې صبر وکړه چې الله تاته نیم البدل درکړي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري، په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. شرعات وی چستا فمن پتنگان سوزیگی لخواهشات دا جهان تیریگی چی پخر کوی ملائکی پورت فرسما. لا اله الا الله، لا اله الا الله. خدایا درحم دروازی خلاص کا دبندگان و زن اخل اخلاصی که چه پا دنیا کسی بلند است از دین صدا. لا اله الا الله، لا اله الا الله. قدر منو اوریدونکو، بیا هم سلامون نیکی هیلی اومانه. بل دا چه ده مصیبت په حالت که ده خپل همت مبایلی. دیر خلق داسی وی چه آوه ده خپل همت بایلل وی او پر زای ناست وی. د دوی نه پوښتنه وشي نو ډېرې خبرې به دوی بې زړه کړي وي. لکه تاسې د مدینې منافقانو ته ځیر شئ، کله چې هغوی جهاد ته وبلل شول نو هغوی د څومره عادي شي له امله همت وبایله او د جهاد ډګر ته له وتلو پاتې شول. ځکه له دغه منافقانو سره یوازې د خپلې ګیډې غم و. که جهاد ته لاړ شي نو پاخه فصلونه به هم خراب شي. لکه چې الله ربالعزت د دغه منافق حال داسې بیان کړی چې کله دوی جنگ ته وبلل شول نو د هغوی پر ژبو داسې باندې او وزرونه واکمني کوله، لکه چې هغوی ویل لا تنفیرو فی الحر، په ګرمي کې تاسې مووزئ. او بل دا ویلې چې اذن لی ولا تفتنی، ما ته رخصت راکړه او ما فی فتنه کې ما اچوه. او داسې به ویلې چې ان بیوتنا عوره، زموږ کورونه بې سرپرسته تر خطرې لاندې دي. او بل به دا ویلې چې نخشه ان تصیبنا دائرتن، موږ ویریږو چې موږ به په کوم قوم کې راګیر نه شو. ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا، او دا به ویلې چې الله او د هغه پیغمبر چې له موږ سره کومې ژمنې او وعدې کړې دي هغه له فریب او چل نه پرته نور څه نه دي. څومره لویدلي او ټیټ احساسات، څومره بېهمتي. په رښتیا هم د خېټو پهلوانان، د کورونو او د ماڼیو قهرمانان سترګې نه پورته کوي چې په آسمان کې د فضیلت ستوري وګوري. د هغوی همت او علمي مورال یوازې ښه موټر، ښه ماڼۍ او ښه جامې وي، بل څه نه وي. د دې همدغه د انسانیت تر ټولو لویه ستونزه ده چې تر دې نړۍ پرته بل لوړ هدف نه لري چې د هغه د ترلاسه کولو هڅه وکړي. ارواپوهان لیکي چې د هر شي لپاره یو وړ حد وټاکه، ځکه الله د کایناتو په نظام کې د هر شي لپاره یو اندازه ټاکلې ده. لکه چې الله فرمایي قد جعل الله لكل شيء قدرا، الله رب العزت د هر شي لپاره یو اندازه ټاکلې ده. نو هرې قضیې او پیښې ته خپل وزن او حجم ورکړه، له تیري او پاتي نه ځان وساته. محمد رسول الله یارانو ته وګوره چې د ونې در سوري لاندې چې کله د رسول الله سره د وفاداري بیعت کوه نو د الله خوښي یې ترلاسه کړه. کله الله چې په خپل کلام کې وایي خو یو سړي دغه وخت هغه ته خپل اوښ ته هر څه ډېر ارزښتمن ښکاره شه، له دې امله له بیعت له دغه ویال نه هغه بې برخې شه، خپل اوښ پسې لاړه. د هر شي لپاره اندازه وټاکه، خوشحالي لپاره هم، غم لپاره هم. خو په مصیبت کې د خپل همت مه بایله، بلکه صبر وکړه چې تا نه الله راضي شي. او که ته بې صبري وکړې د خپل د مصیبت علاج په خپله ونه کړې، الله به دې د دې نه په غټو مصیبتونو کې ګرفتاره کړي. د الله په ویش باندې ته خوښ اوسه. ځینې داسې خلک دي چې کله په هغوی باندې مصیبت راشي، نعوذ بالله، د هغوی خولې نه دا وځي چې الله یوازې زه لیدلی یم، الله زه فقیر پیدا کړی یم، الله دا ستونزې په ما راوستې دي. نه، دا کفري الفاظ پرېږده. د الله په حکم باندې راضي اوسه، د الله په ویش باندې خوښ اوسه. پکار ده چې هر مسلمان د الله په ویش خوښ شي، د الله په ورکړو نعمتونو باندې شکر وباسي. ځکه په قرآن کریم کې هم ځای پر ځای د شکر حکم شوی دی.
تاسې د مخکینیو علماو د اسلافو سیرتونه وګورئ چې هغوی څومره په سخت حالت کې سوکاله ژوند تیروه، سره له دې چې له هغوی سره دنیاوي شتمنۍ نه وه، نه هغوی ښکلې ودانۍ او نه خدمتګاران درلودل، خو بیا هم خوشحاله او ځانونه او هغه څه چې الله دوی ته ورکړي و د دوی د دین د خدمت لپاره وقف کړي ول، خپل ځانونه یې هغه څه چې الله دوی ته ورکړي ول هغه یې ټول د دین خدمت لپاره وقف کړي ول. او تاسې به د دوی په مقابل کې داسې خلک هم وینئ چې هر ډول دنیاوي نعمت ورسره وي، خو د هغوی لپاره د بدمرغي لامل شول، ځکه د الله په نعمتونو باندې دوی شکر نه دی ایستلی. فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، الله وایي نو څه چې زه درکړم هغه واخله او په هغه باندې الله شکر ادا کړه، ځکه چې هغوی د حق منهج او سم فطرت سره تلل ونه کړل. او دا د دې دلیل دی، یعنی هغه څو چې ډېر نعمتونه دي ورسره، خو بیا هم هغوی په بدمرغۍ کې ګرفتاره دي، ځکه چې هغوی د حق منهج او سم فطرت سره تلل ونه کړل. او دا د دې دلیل دی چې هر څه په یوه تله نشي تلل کیدلی. وګوره، یو سړی دی، هغه به نړیوال سند لري، ښه علم به یې کړی وي، خو د هغه له علم نه به چاته یو ذره خیر هم نه وي رسېدلی او نه به رسیږي. په مقابل کې به یې ځینې داسې خلک وي چې له محدودې پوهې سره به یې د خیر او ګټې چینې روانې کړي وي. نو که نیکمرغي غواړي، په هماغه صورت خوښ او راضي اوسه چې الله تاته درکړې ده. دغه راز په هغه واک او ځواک خوښ او راضي اوسه چې الله تاته دربخلی دی، د هغه نه اوچت مه غواړه. عطا بن الرباح رحمه الله په خپله زمانه کې یو ستر عالم و، خو نوموړی یو آزاد شوی غلام و چې توره چهره یې درلودله، په بدن شل او په سر پک و. په مقابل کې احنف بن قیس د عربو حلیم سړی و، وچ کلس بدن یې درلوده، په ملا باندې نری و، لنډې پونډې او وړه کوپړې یې درلودله. عامش د خپلې زمانې لوی حدیث پو و چې دی هم له آزاد شوو غلامانو څخه یو غلام و، بیوزنه او فقیر، په سترګو ضعیفه او تل به یې شلېدلې جامې په تن وې، بلکه تر دوی له مخه پیغمبران علیهم الصلاة والسلام ډېر یې د میږو او د اوزو شپانه ول، داود آهنګر و، زکریا علیه السلام نجار و، ادریس علیه السلام خیاط و. دا په داسې حال کې چې د بشریت تر ټولو غوره وګړي هم دوی ول. په هر صورت د الله په ماهواهبو د الله په وکړو باندې خوښ اوسه، دا چې نه مال لري او نه جمال، دا د الله ویش دی. نحنو قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا، الله وایي چې د دوی د دنیاوي ژوندانه تیرولو وسایل خو موږ د دوی په منځ کې ویشلي دي، نو د الله په وکړه باندې راضي اوسه. تل لپاره په نعمتونو شکر وباسه، خو د مصیبت په حالاتو کې صبر کوه، ځکه په ژوند کې انسان له هر ډول حالاتو سره مخ کیږي. کله غم وي، کله خوشحالي وي، نو که څه ورځې ته غمجن اوسې، یا د چا حق تر پښو لاندې کړه او یا یې تا باندې تیری وکړه، نو ته د دغه ستونزو په بدل کې د جنت نعمتونه را په زړه کړه. که داسې دې وکړه، نو ټولې اندېښنې به دې ختمې شي او له ډېر لوی تاوان نه به خلاص شي. هوښیار او عقلمند انسان هغه څوک دی چې د آخرت لپاره کار کوي، ځکه چې هماغه همیشنی کور دی. او تر ټولو ناپوه هغه څوک دی چې په دې فانی نړۍ پسې نښتی وي، او همداسې خلک د مصیبت په مهال ډیر اندېښمن او په خپلو کړو پښیمانه ښکاري، ځکه دوی سپکه او بې ارزښته نړۍ په پام کې نیولې او هغه همیشنی کور یې هیر کړی دی. نو له دې امله د داسې کسانو غوښتنه دا وي چې په دې دنیاوي ژوند کې دې موږ له هیڅ ډول داسې ستونزو سره مخ نه شو چې موږ یې نه خوښو. که دوی د جهالت او وحشت دغه توره او چټله پرده له سترګو پورته کړي، نو حقایق به ورته په ډاګه شي، او د همیشوالي په کور یعنی جنت کې به خپلې ماڼۍ پورې او غلمان په جوته توګه وګوري. آیا موږ په دې اړه کله اوږد فکر کړی چې په جنت کې استوګن خلک نه مرګ لري، نه اندېښنه لري، نه لوړې لري، نه ژورې لري، نه زړښت لري او نه فنا لري؟ هغوی به په داسې کوټو کې استوګنې وي چې ظاهر به یې له باطن څخه ښکاري او باطن به یې له ظاهره څخه ښکاري. هلته داسې څه شته چې نه سترګو لیدلي، نه د هغه په اړه غوږونو څه اورېدلي، او نه د کوم انسان په خواطرو کې راغلي، په زړه کې راغلي. داسې ونو لاندې به ناست وي چې یو سپور سړی په یو اس باندې د هغو سوري لاندې سل کاله مزل کوي، خو بیا وی هم هغه سوری نشي لنډولی. یوه خیمه یې شپېته میله اوږدوالی لري، ویالې پر اوبو، په شیدو، په شاتو او په شرابو تر تازه او ډکې بهیږي. ماڼۍ یې ښکلې او تختونه یې اوچت دي. لنډه دا چې د ارمانونو او هیلو د پوره کېدو ځای جنت دی، او په جنت کې هر څه شته.
چې کله تا ته درد رسیږي، کله تا ته مصیبت رسیږي، نو د جنت نعمتونه را په زړه کړه چې د خپل مصیبت علاج په خپله وکړي، انتقام مه اخله. نو کله چې د یو انسان تګ او مسیر د دغه ستر او نه فنا کیدو، ابن عمر رضی الله تعالی عنهما نه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ښځه عورت ده، یعنی داسې سیز دی چې په پرده کې پټول مناسب دی. کله چې دا د کوره اوزی نو شیطان ورباندې غالب شي او الله پاک ته زیاته نږدې د کور په ګوټ کې وي، د دې دپاره چې بازاري شیطان یې په ګناه کې مبتلا نه کړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې مبارک حدیث کې خویندو ته تاکید شوی دی چې دوی دې پرده کې اوسیږي. اصل سیز د دوی دپاره پرده ده، بغیر د سخت ضرورت نه دی د کوره بهر قدم نه اخلي، ځکه کله چې ښځه د کور نه بهر اوزی نو شیطان ورسره ملګری شي او د خپلې مرضی او د خپلې خوښې موافق دا په ګناه ور اچوي. کم از کم بی پردگی او پردو خلکو ته زینت ښکاره کول خو ضرور ورباندې شیطان کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې فرمایي استشرفها الشیطان، د دین انسانی شیطانان هم مراد کیدای شي، لکه فاسقان، فاجران او خراب خلک چې هغوی په کوڅو او په لارو کې ناست وي او پردیو ښځو ته ګوري. نن تاسو وګورئ هغه خویندې چې په فاسده جامه کې مکتبونو ته روانې دي یا پوهنتونونو ته روانې دي، هغوی په دې پوهیږي چې څومره انسی شیطانان دوی پسې روان دي. د خویندو دپاره څومره د شرم او رسوایی خبره ده چې د دوی د بې پردګۍ د وجې نه هغوی د سترګو په زنا کې مبتلا شي. همدغه خویندې چې بې پردې او په فاسد لباس سره د کوره اوزی او همدغو فساقو او فجارو ته د سترګو د زنا موقع برابروي، په ګناه کې دواړه شریک دي. که سړی ګنهګار دی نو دا ښځه هم ګنهګاره ده، ځکه همدغې ښځې هغه سړی ته د سترګو د زنا دعوت ورکه، رغبت او د ځان طرف ته د نظر کولو په صورت کې دا ښځه ګناه کوي او نارینه هم ځان سره په ګناه کې شریکوي. نن ورځ موږ وینو چې اکثره خویندې د خپلو کورونو نه بې پردې وزي، او که جامه هم په تن وي داسې جامه یې اغوستې وي چې د خلکو توجه ځان طرف ته جلبوي. دا د ښځو فطرت دی چې کله ښې جامې واغوندي او ښه ځان برابر کړي نو بیا یې دا خواهش وي چې ما څوک وویني، که سړی نه وي نو په ښځو خو ضرور او خامخا ځان ویني. دا چې فاسدې او نیمه لوڅې جامې اغوندي او د کوره اوزی، دا زینت د چا لپاره؟ دا سنگار د چا لپاره؟ دا د پردو خلکو لپاره نه دی، د چا لپاره دی؟ د آخرت په ورځ به د الله په حضور کې نه درېږي، الله به درنه پوښتنه نه کوي. تاسو ته وایم خویندو، زما په خبرو مه خفه کیږئ، زه واقعیت درته وایم. کله چې تاسو پردو ودونو ته ځئ نو د هغې نه ښې جامې چې تاسو نه لرئ هغه په ځان کړئ، ځکه چې تاسو د جسم او د خپل د پوشاک نمایش کوئ، په خپله هم ګناه کوئ او نور خلک هم په ګناه باندې راوچتوئ. عام طور په ښاریو کې، حتی اوس په کلو کې هم ښځې د کوره اوزی، ځان لپاره جامع اخلي او د کور سودا ښځه نن ورځ کور ته وړي. زموږ فقها لیکي چې ښځې دې د مانځه لپاره جماعتونو ته نه ځي، دا د دې لپاره چې نن فتنه ده، هسې نه چې زموږ خویندې په فتنه کې پریوزي. بازارونه چې د الله رب العزت په ناس د ټولو نه بدترین مقامات او بدترین ځایونه دي، نو څنګه هغوی په آزادی سره اوزی او په بازارونو کې ګرځي؟ زموږ علما دا لیکي چې مقدس اماکن چې جماعتونه دي، خویندې دې هلته د مانځه لپاره نه ځي، ځکه د فتنې ویره ده. نن ورځ چې تاسو آزاده په بازارونو، په زیارتونو او په دفترونو کې ګرځئ، دا به د کوم ځای نه تاسو ته اجازت وي؟ تاسو به الله رب العزت د آخرت په ورځ په خپل حضور کې نه درئ، الله به درنه پوښتنه نه کوي. همدارنګه طبراني او صاحب د کنز العمال د حضرت میمونې بنت سعد رضی الله تعالی عنها یو مرفوع حدیث را نقل کړی. عن ميمونة بنت سعد رضي الله عنها مرفوعا
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من امرأة تخرج من شهرة من الطيب فينظر الرجال إليها إلا لم تزل في سخط الله حتى ترجع إلى بيتها. حضرت ميمونة بنت سعد رضي الله تعالى عنها فرمائي چه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم افرمائل کما خزا چې د خودلو د پاره خوشبو او عطر استعمال کړي او د کور نه اوزي چې سړی ورته وګوري نو هغه د الله پاک په غضب کې داخله وي تر دې چې کور ته واپس راشي. نن هغه ښځې چې په کور کې ښایسته لباس اغوندي خوشبوی لګوي په بازارونو کې ګرځي یا په دفترونو کې ګرځي دوی د الله نه نهیریږي. دو چه ده کور وطلی دی تر تو چه بیرت کور ترازی پا دوی باندی ده الله رب العزت غذاب او ده الله رب العزت لعنت ده. نو خویندو دو دنیا جواندیر محدود جوانده ده توش پو او رزو جوانده پا دی که ده الله رب العزت ده حکمونو پابند شی تر تو حق ابدی جوان الله رب العزت دستاسو خیسته کری. او که خدای مکړه په دې محدود او په دې لنډ ژوند باندې تاسو دوکه شوئ دې ته مو ژوند وویلې ابدي ژوند تاسو هیر که نو بیا به مو جواب د الله ربالعزت په حضور کې ډېر سخت وي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي، الله دې موږ ته هدایت وکړي. همدارنګه طبراني او صاحب د کنز عمال د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالى عنهما یو مرفوع حدیث را نقل کړی عن ابن عمر مرفوعا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس للنساء نصيب في الخروج الا مذكرة. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالى عنهما فرمایي چې نبی کریم صلى الله عليه وسلم وفرمایل زنانو ته د بهر وتلو اجازت نشته مگر د سخت ضرورت په بنیاد. سخت ضرورت وی بیا خور کوله شي چې د کوره اوزی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې فرمایي چې ښځو ته د عام وتلو اجازت نشته. نن سبا د ښځو وتل ډیر عام شوي دي، بغیر د ضرورت نه په بازارونو کې ګرځي، بغیر د ضرورت نه ګوره چې په زیارتونو کې ګرځي. د ضرورت کارونه خو سړی کولی شي، ښځې خو یې نه کوي، لیکن بیا هم دوی د سړو نه وړاندې شوي وي او هغه کارونه په خپله کوي چې هغه د سړو پورې مربوط وي. او ځینې داسې بې غیرته هم لیدل کېږي چې کله په بازار کې ګرځي ښځه به مخکې او سړی به ورپسې روان وي. د کور نه د زیارت په بهانه باندې اوزي چېرته چې بازار دی، بیا د دې نه پاتې نه وي. خویندو دا کار د شرافت نه، د عزت نه او د پاک دامنی نه خلاف کار دی. او کله چې د کوره د سودا لپاره بازارونو کې ګرځي بیا پردیو دکاندارانو سره او نامحرمو سره د دوی ګپ او شپ هم شروع وي. تا به الله ربالعزت د آخرت په ورځ په خپل حضور کې نه دری، الله به درنه پوښتنه نه کوي. همدارنګه امام بخاري رحمه الله د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو حدیث را نقل کړی. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایل الله رب العزت تاسو ته اجازت وکړو چې د خپلو حاجتونو د پاره بهر ته وتلی شئ، خو بغیر د حاجته به تاسو د کوره نه وځئ. هغه ضرورتونه موږ او تاسو ته معلوم دي چې کم ضرورتونه دي. هغه کارونه چې ستاسو نارینه کولی شي تاسو ته مناسب نه ده چې د کوره ووځئ او هغه کار تاسو پخپله وکړئ. هو که ستاسو نارینه په کور کې نه وي، یو ماشوم ډیر سخت مریض کیږي، کولی شي خورې او مورې چې هغه تر ډاکټره پورې ورسوي. دانا چې خاوند یې په کور کې نشته، برقه یا پونی په سر واخلي چې چیرته زیارت دی تانه پاتې نه دی، چې چیرته کوټګر دی د ستانه پاتې نه دی او چې چیرته بازار دی ستانه پاتې نه دی. رسول الله صلی الله علیه و سلم د دې حدیث نه موږ ته دا معلومات کیږي چې په زنانو باندې دومره پابندی نشته چې د خپلو ضروریاتو د پاره هم بهر ته تلی نشي. د مرګ او پیدایش، د بیمارانو د عیادت او د خپلو خپلوانو سره د ملاقات په سلسله کې وتلی شي، مګر په دې امورو کې د شریعت د تعلیماتو مطابق پرده او د خاوند اجازت هم لازم دی. ستاسو یوازې تګ هم جایز نه دی. خپل نارینه سره د کور نه اوزئ، که نږدې ځای وي نو ځان سره یو ماشوم کړئ، هسې نه چې فاسد او فاجر خلک دا خیال وکړي چې یوازې ده او د شرافت خلاف کار ونه کړي.
نن ورځ زموږ خویندې چې یوازې یوازې د کورونو نه اوزي، خویندو دا کار د شرافت او د پاکدمنۍ او د عزت نه خلاف کار دی. خپل عزت او خپله پرده په خپله وساتئ. د نن سبا آزادې جنکۍ او ښځې چې کله وغواړي او چیرته وغواړي د خاوند او نورو نارینهو د اجازت نه بغیر وزي په بازارونو کې ګرځي، دا کار د الله رب العزت د غذاب او د الله رب العزت د لعنت سبب دی. د الله نه وویریږئ، راشئ د الله رب العزت کلام ولورئ چې الله رب العزت تاسو ته په خپل کلام کې خویندو څه پیغام لري. راشئ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث ولولئ چې محمد رسول الله چې ستاسو پیغمبر دی، تاسو امتیان یاستئ، تاسو ته څه پیغام لري. ته چې نن فاسدې جامې اغوندې، ځان سینګاروي او قسمه قسمه خوشبویي لګیې، په بازارونو په زیارتونو کې ګرځې، الله به درنه پوښتنه نه کوي. ته چې د کوره وتلې تر څو چې بیرته کور ته راګرځې، د الله په غضب کې ګرفتاره، د الله په لعنت کې ګرفتاره. نه خویندو، عزت په دین کې دی، شرافت په دین کې دی. تاسو د الله د حکمونو او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویناو پابند شئ. الله رب العزت به عزت د دنیا هم درکړي او الله به عزت د آخرت هم درکړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور بم واورو، خو دې ویدمې نه وروسته. یا الله یا الله وایو تل ستا ثنا، ستا د امر قیده د دنیا مافعه. Ya Allah, Ya Allah, why you tell us that sana, stand up and repita, that the yam of the Aziz al-Jabbar, the Bari al-Ghabbar, the Fatih al-Alim, the Malik al-Kahar. Drano awridunko, biya hamzamang salamuna umani. تبراني او صاحب د کنز العمال د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما یو مرفوع حدیث را نقل کړی. هغه فرمای عن ابن عمر مرفوعا قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ليس للنساء نصيب في الخروج الا مظفره وليس لهن نصيب في الطرق الا الحواشي. حضرت ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل د زنانو د پاره د وتلو اجازت نشته مګر چې سخت ضرورت وي او په لارو کې صرف په غاړه دي تک کوي، د لارې په منځ کې دی نه ځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د ضرورت د پاره د کور نه د وتلو طریقه ښودلې ده. خورې چې د ضرورت د وجه نه ته د خپل کور نه اوځې، نو د لارې په منځ کې مه ځه، ځکه چې د لارې په منځ کې په عام طور سره تیزې سورلۍ او سړي روان وي، نو د سړو سره به د اختلاط نه ته بچ شي که د لارې په ګوښه کې لاړه شي. نو ای زما میندو او زما خویندو، اول خبره خو دا ده چې بغیر د ضرورت نه بازارونو کې او سړکونو کې مه ګرځئ. د زړه مشغولولو او خیال بدلولو دپاره یوې نیکې ښځې ته لاړ شئ چې د هغې نه دین یاد کړئ. که د ډیر سخت ضرورت د وجې نه بازار او سرک ته اوزئ، نو په غاړه غاړه تک کوئ، خپل شرافت او حیا باقی وساتئ. په دې کې عافیت او ثواب دی، د دې په بدله کې به الله ربالعزت تاسو ته جنت درکوي. همدارنګه ابو داود د حضرت ابي اسید رضی الله تعالی عنه په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. عن أبي أسيد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو خارج من المسجد وقد اختلط الرجال مع النساء في الطريق فقال استأخرنا فليس لكن أن تحققن الطريق عليكن بحافات الطريق. حضرت أبو أسيد رضي الله تعالى عنه فرمي چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم د جماعت نبهر تشريف فرماو، سړی او ښځې یو بل سره په لار باندې مخلوط ولیدل، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا ښځې د شا ته شي، تاسو ته د لارې په منځ کې د تللو اجازت نشته، په تاسو لازم ده چې د لارې په غاړه ځئ. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې وینا نه پس ښځې به دیوال پورې بالکل پیوست للې، د دیوال په بیخونو کې به ښځې روانې. نن رستلاشه په بازارونو کې وګرځه،
قسم په الله که د ښځو نه لاره پیدا کړي چې یو ځای لاړ شي یوه سودا واخلي. آیا دوی د الله بندگانی نه دي؟ دوی د محمد رسول الله امتیانې نه دي؟ الله رب العزت با دوی نه د یوې بنده په صفت باندې د آخرت په ورځ پوښتنه نه کوي. نه خویندو، د الله نه وویریږئ، د الله د حکمونو او د الله رب العزت د اوامرو پابند شئ تر څو الله رب العزت تاسو ته بخښنه وکړي. او دا چې ټوله ورځ په بازارونو په زیارتونو کې تیروئ چېرته چې کوډګر یې تاسې ور روان یاستئ، جواب به مو د آخرت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې بیا ډېر سخت. همدارنګه صاحب د ترغیب و ترهیب د ام المؤمنین حضرت عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها پر روایت سره د محمد رسول الله یو حدیث را نقل کړی. عن عائشة رضي الله عنها قالت بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في المسجد دخلت امرأة من مزينة ترفل في زينة لها في المسجد فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس انهوا نساءكم عن لبس الزينة وتبختر في المسجد فإن بني إسرائيل لم يلعنوا حتى لبس نساؤهم الزينة وتبختروا في المسجد. أم المؤمنين حضرت عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها فرمي چې نبي كريم صلى الله عليه وسلم په جماعت کې ناسو چې د مزینه قبیلې یوه ښځه جومات ته راننوتله. هغه ښځه د خپل د زینت په لباس کې په جومات کې په ناز او انداز روانه وه. محمد رسول الله وفرمایل ای خلکو، خپلې ښځې د زینت د لباس اچولو نه او په جومات کې په ناز سره د تللو نه منع کړئ، ځکه بني اسرائیلو باندې لعنت ونه کړی شو تر دې چې ښځو یې د زینت لباس واچوه او په جومات کې په ناز باندې تلل شروع کړل. ان خود جماعتونه پریده چې دوی د زینت جامع اغوندي په ناز او انداز سره په بازارونو کې ګرځي، پردو خلکو ته ځانونه اورښیي. آیا دا لعنتیانې نه دي؟ آیا دا د الله رب العزت د قهر او د غضب مستحق نه دي؟ د محمد رسول الله د دې حدیث نه موږ ته دا معلومات کیږي چې بهر ته په زینت او سنگار کې د خویندو وتل دا د الله رب العزت د لعنت سبب دی، او بني اسرائیل ملعون او د عذاب مستحق د دې وجې نه شول چې د هغوی ښځو زینات او سنگار عام کړی و. د دې نه موږ ته دا معلومات کیږي چې دا دومره منحوس او ملعون کار دی چې د دې په وجه په پوره قوم باندې تباهی راځي. نو مشرانو، پلرونو، خاوندانو، خپلې خویندې، خپلې میرمنې، د خپلې لورګانې د داسې قسم وتلو نه منع کړئ، کنی د آخرت په ورځ به الله رب العزت ستاسو نه هم پوښتنه کوي، د الله رب العزت د سوال نه به بیا خلاص نه شئ. همدارنګه بزاز د حضرت علی کرم الله وجهه پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. عن علي رضي الله عنه أنه كان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أي شيء خير للمرأة فسكت فلما رجعت قلت لفاطمة أي شيء خير للنساء قالت لا يراهن الرجال. حضرت علي كرم الله وجهه فرمي چې زه نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره وم، نو محمد رسول الله وفرمایل کوم یو څیز د ښځې د پاره بهترین دی؟ خلک ټول خاموشه پاتې شول. حضرت علی کرم الله وجهه فرمایي کله چې زه فاطمې رضی الله تعالی عنها ته واپس راغلم، نو پوښتنه مې ترې وکړه چې د زنانو د پاره کوم څیز بهترین دی. نو فاطمې رضی الله تعالی عنها وفرمایل چې سړی اونوي. زمنګه خویندې هله سړی نه ویني چې هغوی په کورونو کې کینی، او که هغه په بازارونو، په زیارتونو او په دفترونو کې ګرځي، بیا به فساد هم ګوري، فجار به هم ګوري، بدبخته به هم ګوري، او د فساد اراده به هم لري. د محمد رسول الله په دې حدیث کې د ښځې د پردې تاکید دی چې د خپل محرم نه علاوه اجنبي سړی ونه ویني،
د اجنبی او د پردی سړی نه په هر صورت کې پرداشته، افسوس چې کوم سیس کې د زنانه د پاره خیر دی او هغه ورلره بهتر کار دی، نو هغه یې پریښی دی. خاص طور په ښاریو کې په دې باندې عمل کرک شوی، خلکو دا کار پریښی. عام طور کارباری خلکو کې بالکل د بې پردګي ماحول دی. نوکر چاکر مزدور او کار کولو والا بغیر د څه ټک ټک نه راځي او د کور دننه نه وځي، دا ټول ورته محرم غوندې ښکاري. دا کار د دین نه خلاف کار دی، دا د محمد رسول الله د ویناو نه خلاف کار دی. په دې باندې الله خفه کیږي، په دې باندې محمد رسول الله خفه کیږي. خوږو میندو او خویندو، تاسو د جنتي ښځو څو اهم صفات بیان شوي دي چې په هغو صفاتو کې یو صفات د حمل د حالت پریشانی هم ده. دا پریشانی برداشت کول ډیره د ثواب خبره ده. خو د نوي تهذیب ښځې د یو او دوو ځلو نه زیات د حمل مشقتونو برداشت کولو ته تیاری نه دي. دا د غربیانو د لعنت اثر ده. هغه ښځه او هغه خور الله او رسول ته خوښه ده چې د هغې په وجه امت زیاتیږي. د دې وجې نه محمد رسول الله حکم ورکړی، داسې ښځو سره واده وکړئ چې زیات بچی راوړي. ظاهره خبره ده چې څوک د حمل د بچو د پریشانی او د بچو د تربیت نه تښتي، د هغوی نه به اولاد څنګه ډیر شي. د اولاد په پرورش کې، د اولاد په تربیت کې، د اولاد په روزنه کې د نرمی او محبت دا مطلب دی چې بچی خصوصا چې کله ژاړي او ضد کوي، نو د ستغو او سپورو او وهلو او ټکولو نه مور کار نه اخلي. په مینه او محبت دې پوه کړي، چې کله په مینه او محبت باندې کار اونشي، نو بیا دې معمولي ستغو او سپورو او وهلو او ټکولو نه هم کار واخلي. هر وخت په وهلو ټکولو او ستغو سپورو باندې ماشوم بی حسه ضعیف القلب او ضدي کیږي، نه مورې، خپل ماشوم په مینه او محبت باندې اوروزه تر څو الله رب العزت تا جنتی کړي. همدارنګه امام بخاری رحمه الله په کتاب ادب المفرد کې د ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی، ان عائشه رضی الله تعالی عنها زوج النبی صلی الله علیه وسلم قالت جاءتنی امرأة معها ابنتان فسألتنی فلم تجد عندي الا تمرة واحدة فأعطيتها فقسمتها بين ابنتيها ثم قامت فخرجت فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته فقال من بلي من هذه البنات شيئا فأحسن إليهن كن له سترا من النار. أم المؤمنين حضرة عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها فرمي چه وخز ما تراغلا دو وڑی وڑی لورگان ورسروی، نو هغې ما نه د خوراک سوال وکړ څه شی د خوراک لپاره وغوښتل. د یوې کجورې نه علاوه بل څه ما ونه مونده. ما هغه یوه کجوره راوړه او دې ښځې ته مې ورکړه. هغې ښځې هغه خرما او کجوره واخیسته، په منځ یې نیمه کړه. نیمه یې د یوې ماشومې خولې کې ورکړه او نیمه یې د بلې ماشومې په خولې کې ورکړه. بیا ودرېده او لاړ. چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راغی، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا واقعه او دا قصه ما بیان کړه. محمد رسول الله وفرمایل څوک چې د دې لونو په ذریعه په آزمایش کې واچولی شو او د دوی سره یې ښه سلوک وکړه، نو دا به د هغه دپاره د جهنم نه د نجات باعث وي. او په بل روایت کې راځي ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها فرمایي چې دا ښځه کله زما کور ته راغله د خوراک لپاره څه وغوښتل، بل څه ما سره نه ول، درې خرماګانې وې، درې کجورې وې، یوه مې یوې ماشومې ته ورکړه، بله مې بلې ماشومې ته ورکړه او یوه مې دې مور ته ورکړه. هغو ماشومانو هغه خپلې دوه خرماوې وخوړلې، مور زړی لرې کړی و چې هغه کجوره پخپله وخوري. هغې ماشومې لاس اور اوږد که، مور د خپله لمړۍ ونه خوړله، نیمه یې کړه، نیمه یې یوې ماشومې ته ورکړه او نیمه بلې ماشومې ته ورکړه. نو درنو اورېدونکو، د اولاد په بهترین پرورش او تربیت کې ثواب دی.
کوم څه چې په اولاد باندې خرچ کوي په هغې کې ثواب دی خو چې اسراف پکې نه وي او د شریعت نه په خلاف کارونو کې خرچ نه کړي. دا کوم صلې رحمي چې ته په خپل اولاد باندې کوي الله رب العزت به د دې په بدل کې تا ته جنت درکوي. لیکن د جنکیو په تربیت او پرورش باندې احادیثو کې ډیر زیات خصوصیت سره لوی ثواب ذکر شوی. د دې لویه وجه دا ده چې کله دا جنکۍ د خدمت شي نو د بل کور ته به ځي، د دې نه د مالی فایدې څه امید نشته، په خلاف د هلکانو چې د هغوی نه ډیر امیدونه وي، بیا د دوی پرورش او واده کول وغیره یوه لویه مسئله او بوج وي. د دې وجې نه د جنکیو په پرورش کې ثواب زیات دی. الله رب العزت دې زموږ میندو ته توفیق ورکړي چې د خپلو اولادونو سالمه روزنه وکړي، په ځانګړې توګه د خپلو جنکیو. کورې هغه مور خرما اخلي، نیمه ویې نیمه د یوې جنۍ په خولې کې ورکوي او نیمه د بلې جنۍ په خولې کې ورکوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که چا د دغو دوو جنکیو خدمت وکه، دی ورسره ښه سلوک وکه، الله رب العزت به هغوی د ده لپاره د جهنم د اور نه د نجات باعث وګرځوي. همدارنګه صاحب د مجمع الزوائد او ابو علی د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. عن ابي هريره رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم انا اول من يفتح له باب الجنه الا انه تاتي امراه تبادرني فاقول لها ما لك ومن انت فتقول انا امرأة قعدت على ایتام لی. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم افرمایل ز اول هغه کس یم چې ما ته به د جنت دروازه پرانستل شي، لیکن زه به یوه ښځه ووینم چې زمانه به جنت ته په تلو کې جلتی کوي. زه به ورته ووایم دا ولې او ته څوک یې چې ته زما نه وړاندې جنت ته ځې؟ هغه به راته ووایي زه هغه ښځه یم چې د خاوند د وفات او د مړینې نه پس د یتیمانو بچو د پرورش دپاره د واده نه بغیر پاتې وم. یوه ښځه چې د فرائضو او واجباتو د لحاظ سره سره ځان پاک هم وساتي او د بچو پرورش او تربیات هم په ښکلي او دینی طریقې باندې وکړي، په دې سلسله کې خپل تمام خواهشات او ارمانونه خاورې ایرې کړي، خاوند سره ژوند کې چې کم خوند او مزه ده هغه قرباني کړي، جنت ته تلو کې به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه جلتی کوي او وړاندې والی به کوي. یعنی هغه کونډه چې د خپلو بچو د پرورش او د تربیت د وجې نه بل واده ونه کړي، که دا بل واده وکړي نو ماشوم بچی به چیرته ځي؟ د ده تربیت به څوک کوي؟ د آرام او راحت خیال به څوک ساتي؟ که خاوند سره وي نو هغه به څنګه د خپل اولاد پرورش او تربیت کوي؟ هغه شان د ښځې د بل خاوند د بچو نه کوي. نو د هغې میرمن خاوند چې وفات شي او هغې ته واړه واړه یتیمان پاتې شي، هغه د دې لپاره واده نه کوي چې زه د خپلو بچو تربیت کوم، د خپلو بچو پرورش کوم، نو دا به په جنت کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه جلتی کوي چې د هغه نه مخکې جنت ته ننوځي. ډیری داسې خویندې موږ لیدلی دي چې کله د هغو خاوندان یا شهیدان شوي یا په خپل مرګ باندې مړه شوي دي، هغو ته واړه واړه بچیان پاتې دي، هغوی د بل واده نه انکار کړی د دې لپاره چې د خپلو بچو تربیت او پرورش وکړي. ځکه که دا خور واده وکړي نو د دې د بچو پرورش او تربیت به څوک کوي؟ او د هغه خاوند په کور کې خو به د خپلو د بچو پرورش کله هم نشي کولی. زموږ په مدرسه کې ما سره یو ماشوم طالب دی چې د 15 کلو به وي، یتیم دی، د ده پلار وفات شو او مشر زوی هم همدغه دی، د دې نه بل مشر هم نه لري، بل مشر اولاد هم نه لري. د دې انا دا ماشوم مدرسې ته راوست. درې څلور پنځه میاشتې تیرې شوې چې مور یې لاړه بل ځای واده وکړه. اوس دې ماشوم لپاره نه پلار شته چې هلته ورشي او نه مور شته چې هلته ورشي.
او نه څوک شته چې د دې ماشوم تربیت وکړي. خو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د دغه یتیم چې اوس یې نه پلار شته نه مور شته، او داسې یو کور هم نشته چې دا ماشوم پکې قدم کیږي چې دا مې د پلار کور دی او دا مې د مور کور دی. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د دې خدمت، د دې تربیت او د دې سالمه روزنه وکړو تر څو رب العزت زموږ نه راضي شي. نو خویندو، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی انا اول من یفتح له باب الجنه الا انه تأتی امرأة تبادرنی فأقول لها مالك ومن انت فتقول انا امرأة قعدت على ایتام لی. رسول الله فرمایی ز اول هغه کس یم چې ماته به د جنت دروازه پرانستل شي، لیکن زه به یوه ښځه ووینم چې زما نه به جنت ته په تلو کې جلتي کوي. زه به ورته ووایم دا ولې او ته څوک یې چې ما نه جنت ته وړاندې ځې؟ هغه به ووایي چې زه هغه ښځه یم چې د خاوند د وفات نه پس د یتیمانو بچو د پرورش دپاره د واده نه بغیر پاتې یم، واده مې نه دی کړی. هو کې بچیان لوی بیا کولی شي چې زموږ خویندې بل واده وکړي، خو که هغه په دې پوهیږي چې زه بل واده وکړم د زما یتیمان هغسې بې سرپرسته او بې تربیته پاتې کیږي، بیا د دېو لپاره واده غوره نه دی. الله دې زموږ خویندو ته توفیق ورکړي چې د خپلو اولادونو سالمه روزنه او تربیت وکړي تر څو د دوی په خدمت او د دوی په مهربانۍ په خپلو اولادونو سره الله دوی جنت ته داخل کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور بم واورو خود یوې دمې نه وروسته. نیکمرغي در پکې نغښتې او ښکلا د تا در میاشتې او ښکلا د تا در میاشتې چې زموږ کلي ته راغلې. مرحبا د تا در میاشتې مرحبا د تا در میاشتې درنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. امام بخاری رحمه الله په کتاب ادب المفرد کې د حضرت عوف بن مالک رضی الله تعالی عنه په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. عن عوف بن مالک رضی الله تعالی عنه عن النبی صلی الله علیه وسلم قال انا وامرأة سفعاء الخدين امرأة آمت من زوجها فصبرت على ولدها كهاتين في الجنة. عوف بن مالك رضي الله تعالى عنه روایت ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل زه او هغه ښځه چې ننوتی اننګیې وي د خپل خاوند نه کونډه پاتې شوي وي خپلو بچو سره یې د واده نه زړه صبر کړی وي په جنت کې به د دې دوو ګوتو په شان وي. یعنی څنګه چې د لاس د ګوتو په منځ کې فاصله وي او هغه فاصله کمه وي، دومره فاصله به زما او د داسې ښځې په منځ کې په جنت کې وي، یعنی ما ته به بالکل په جنت کې نږدې وي. مطلب دا چې داسې ښځه ده چې د خاوند د وفات او د مرګ نه پس یې بچی په غېږ کې و، د هغه د تربیت او د پرورش د خاطره بل واده ونه کړو. نو که واده یې کولو نو د بچی پرورش او تربیت یې پاتې کېدو یا د بچی د پاره ښه نه و، د دې وجې نه چې عام طور په دویم واده کې اولنی اولاد قبلولی نه شي، که قبول هم شي نو بیا کله چې د دغې بل خاوند اولاد پیدا شي نو بیا د ده پرورش او تربیت چې څنګه حق دی هغه شان نه کېږي، کور کې جنگ جګړې او خرابی پیدا کېږي. د ننوتو اننګو مطلب دا دی چې د کنټوب د وجې نه د خوراک څکاک سهولیات کم وي، فکرونه زیات وي، صحت کمزوری شوی وي، د هغې اثر په مخ باندې پریوزي، نو مخکې غوښه کمه شي، اننګي او د هغې برخوګان نه نوزي. یعنی د بچی د پرورش او تربیت د وجې نه د مزو ژوند او خاوند سره خوشحالي قربان کړه، په مصیبتونو او سختیو باندې صبر وکړه، نو د داسې ښځې محل به محمد رسول الله فرمایي په جنت کې زما په خوا کې.
یاد ساتی خویندې. دا ثواب هله دی چې کله ښځه د نورو فرائضو او د دین د ضروري کارونو خیال ساتي، فاسقه او فاجره نه وي. د بېلمازه ښځې دا درجه بالکل کیدای نشي. د کونډتوب دا مطلب بالکل نه دی چې د بچی د پرورش او د تربیت نه بعد هم واده نه کوي، بلکې کله چې هغوی لوی شي او په خپلو خپو ودرېږي نو بیا دې نکاح وکړي، ځکه چې د ښځې بغیر واده نه پاتې کېدل او خاص طور په اوسني وخت کې دا لویه فتنه ده. هو چې هغه ماشوم وي او د ماشوم د تربیت او د پرورش لپاره بل واده نه کوي، محمد رسول الله فرمایي چې هغه به په جنت کې داسې ما سره یو ځای وي دواړه ګوتې رسول الله وچتوي. همدارنګه درنو اوریدونکو، لکه څنګه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې خویندو ته دا ترغیب ورکړی شوی د خپلو خاوندانو حقوق ادا کړي، همدارنګه دوی ته دا حکم شوی چې هغوی دې په پرده او په حجاب کې اوسي. صاحب د ترغیب و ترهیب د حضرت ام سلمې رضی الله تعالی عنها په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خير مساجد النساء قعر بيوتهن. أم سلمة رضي الله تعالى عنها فرمائي چه محمد رسول الله فرمائل ده زنانو ده پار بهترین جماعت ده کور گوت او ده کور یو گوشده. مطلب داده چې زنانه ته زیات نه زیات د پردې حکم دی. د جماعت په مقابله کې د کور ګوټ ډیر د پردې ذریعه ده. د دې وجې د کورونو ګوټونه د زنانو د پاره د مونځ بهترینه ځایونه دي. او په بل روایت کې راځي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم صلاة المرأة فی بیتها خیر من صلاتها فی حجرتها. د ام سلمې رضی الله تعالی عنها نه په بل روایت کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل د ښځې مونځ د کور د انګړ په مقابله کې په کوټه کې بهتر دی. مطلب دا دی چې لوی کور وي نو د انګړ په ځای په کوټه کې مونځ کول بهتر دی. وجه دا ده چې دې کې پرده زیاته ده. خیال په کار دی چې په دې کې د زنانه و د پردې څومره لحاظ شوی دی چې کم ځای کې ښه زیاته پرده وي نو هلته مونځ ډیر بهتر دی او ثواب پکې هم ډیر دی. نن ورځ موږ وینو چې په ښاریو کې جماعتونه جوړ شوي دي او هلته یې لیکلي وي چې د زنانه و جماعت. هغه په بازار کې وګرځي، چکر ووهي ووهي، بیا د خپله دمه په کوم ځای کې جوړوي؟ په جماعتونو کې جوړوي. او حال دا چې محمد رسول الله فرمایي صلاة المرأة فی بیتها خیر من صلاتها فی حجرتها. او په بل حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا هم صاحب د ترغیب و ترغیب روایت کړی، راوی د حدیث حضرت ابی الاحواس رضی الله تعالی عنه دی، عن النبی صلی الله علیه وسلم قال ان احب الصلاة المرأة الى الله فی اشد مکان فی بیتها ظلمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د زنانو په مونځ کې الله پاک ته هغه مونځ زیات خوښ دی چې د کور په ډیر تیارناکه ځای کې وي، چونکه د رڼا په مقابله کې په تیاره کې پرده زیاته ده. په تیاره کې به چاته په نظر هم نه راځي. کم ځای کې چې د پردې زیات اهتمام شوی وي هلته پکې ثواب هم زیات دی. لیکن دومره تیاره دی هم نه وي چې هغې کې خطره وي چې څوک ورپورې د نه لیدلو په وجه ولګي، بلکې معمولی شان رڼا چې وي که دا یېره نه وي نو بیا هیڅ حرج نشته چې څومره په تیاره کې مونځ کوي خور دې هلته وکړي، ثواب یې ډېر زیات دی. وګورئ درنو اورېدونکو، زنانو ته د پردې څومره تاکید دی. په عبادت کې هم زیات د پردې ځای او حالت ته فضیلت حاصل دی. د دې برخلاف موږ وینو چې ښځې په زیارتونو باندې ګرځي او هلته په زیارتونو کې دوی ځای ته جانمازونه اوار کړي وي، هلته منځونه کوي او نظرونه ځان سره وړي. په زیارتونو کې حلوا پخوي، هغه په خلکو باندې تقسیموي. آیا دا خبره د ښځو د پاره درسته ده؟ آیا دا د دین خبره ده؟ په دې باندې پوه شئ چې خلک څه ته دین ووایي هغه دین نه دی، بلکې الله او رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم څه ته دین ووایي هغه دین دی.
د خپل طرف نه پیدا کړی شوی دین مردود او جهنم ته د تلو سبب دی. افسوس چې انسان په یو کار باندې خیال وکړي چې دا نیکی ده، خو د آخرت په ورځ به الله رب العزت که هیڅ کم ارزش نه لري. الله رب العزت دې زموږ خویندو او میندو ته توفیق ورکړي چې د الله د حکمونو پابند شي، د محمد رسول الله د سنتو او د ویناو پابند شي، ترڅو الله رب العزت د دوی د دنیا او د آخرت ژوند ښایسته